السلام علیکم ګران مینوالو ز زبی جان باس تاسو رور مینوالو زمونږ د طرفه زمونږ د ټول ټیم د طرفه ټول پښتنو ته د غټ اختر غټ غټ مبارکي ډېر ډېر مبارکي مبارک هم شه ور سره چې کوم دی جشن آزادي ان 14 اگست هم ور سره چې کوم دی ستاسو مبارک شه که څوک د ملک نه بهر وي او که څوک ملک کې دننه وي مینوالو زمونږ په سردریاب کې په دې غټ اختر کې څلور ورځې شوبه وي او پاو شو کې موږ سره هغه شخص چې کوم جانم جانگیر خان دی جانگیر خان موږ سره هلته کې څلور ورځې په سردریاب کې وي او موږ په پېښور کې یا د پېښور نه بهر یې بالکل تاسو راتلی شئ او موږ سره دا خوشحالي نه وي ټول یو ځای شریکو او مینوالو به د خپل ځان خیال ساتئ دا زما درور زما یو ملګری دی عطاالله جانی دا د هغه پیج دی د هغه د پیج نه به دا ویډیو شیر کیږي ضرور تاسو د هغه پیج چې کوم دی لایک سبسکرایب کړئ او شیر یې کړئ لائک کېدو سبسکرایب کې مستاسو ته دا فائدہ وي چې هغه څومره ویډیوګانې چې تاسو باندې ډېرې په اسانه باندې ملاویږي او زر زر به تاسو ته راځي مینوالو به دعا کوم یاد ساتئ او دړه د کومې نه برخه دعا کوو الله تعالی خات او آباد او بریالي ساته ډېره مننه وسلام.